د خبرونو سرټکی ګرانو مینوالو السلام علیکم. خپل وطن ګل وطن چینل ته ښه راغلاست. واورې او بارانونو یو شمېر ولایتو کې پر خلکو ورځ تېره کړې. نبی راشد او مجیب د نړۍ د غوره لوبغاړو د لیست په سر کې راغلي دي. دا هم بشپړ خبرونه. د هیواد یو شمېر ولایتو کې د درندې واورې او بارانونو د ورښت له امله یو شمېر خلکو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د هیواد سویلي او لویدیځو ولایتو کې درندې واورې او بارانونو یو شمېر خلکو ته ځاني او مالي تاوان رسولی دی. د هرات ولایت د چارواکو په وینا د اندرسکون او انجیل ولسوالیو کې د ډېرې واورې د ورښت له امله د یو شمېر کورنیو د خونو چتونه لوېدلي دي چې یو شمېر خلکو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. د هرات ولایت د ولي ویان جیلاني فرهاد رسنیو ته ویلي چې د هرات په انجیل ولسوالۍ کې د یوې کورنۍ د خونې چت لوېدلی چې له یوې کورنۍ څخه د ښځو او ماشومانو په ګډون 6 تنه وژل شوي دي. ښاغلی فرهاد زیاتوي چې اندرسکون ولسوالۍ کې هم 2 کسان د خونې چت لوېدو کې وژل شوي. بلخوا د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې سیلابونو پر خلکو ورځ تېره کړي او د یوې کورنۍ 6 غړي وژلي دي. د کندهار ولایت د ولي ویان بهیر احمدي وایي سپین بولدک ولسوالۍ کې د ډېرو بارانونو له امله پر یوې کورنۍ د خونې چت لوېدلی چې د 3 ماشومانو په ګډون 6 تنه پکې وژل شوي دي. د کرکټ د نړیوالې شورا په تازه اعلان شوي درجه بندۍ کې 3 افغان لوبغاړي د غوره لوبغاړو د جدول په سر کې راغلل. رشید خان د 10 اورونو په نړیوالو لوبو په توپ اچونکو کې په اول مقام کې راغی او ورپسې مجیب رحمان دی چې 2یم مقام لري. رشید خان او مجیب رحمان دواړه ورو توپ اچونکي دي چې د نړۍ په اکثریت 10 اوریزو تجارتي سیالیو کې هم لوبیږي. رشید خان همدا څو ورځې مخکې د استرالیا د بیګ بیش په تجارتي سیالیو کې په 3 پرلپسې توپونو 3 لوبغاړي وسوځول چې په کرکټ کې یې هټریک بولي. رشید خان لومړی بلر شو چې په 2016 کې دا ډول کارنامه کوي. تر دې مخکې یې 2 ځلې نور هم دا کار کړی و چې د آیرلینډ خلاف یوې لوبې او بل یې د ویسټ انډیز په تجارتي لوبو کې و. د درجه بندۍ په اساس رشید خان 949 او مجیب رحمان 962 نمرې ګټلي او په ترتیب سره د بلرانو په لیست کې اول او 2یم راغلي دي. په 3یم مقام کې د نیوزیلینډ لوبغاړی میچل سنتر دی چې 698